په افغانستان کې د ترهګریزو ګواښونو د شتون په هکله د برک اوباما څرګندونې. عراق، سوریه، افغانستان او د افریقا شمال کې موږ په روښانه توګه وایو چې ګواښونه د پام وړ دی. د راتلونکي لمریز کال د تلې میاشت کې د پارلماني ټاکنو د ترسره کېدو احتمال. سال آینده ماه میزان یک ماه پیش یا پس از ماه میزان احتمالاً اگر این اصلاحات اعمال شود ما انتخابات پارلمانی و انتخابات شوراهای ولسوالی را داشته باشیم. او هند که په یو رستوران که ده چودنې له کبله د اتیا کسانو وژل کېږي. دلوی او مکتب مختلفه نوالی خانم و مدیرون کو سلامونه او نکی کلی نن شام درمال مریض کال ده خوگی و اجتماع چه ده بطرف نیلسن لدی کال ده سپتمبر لدول سمیلی جی سرا سامن خوری استاز دی روختی پهیل پام کرده دیدی محل خبری سرویستا ده امریکا و لسم شروعی لاهم ده افغانستان پا گردون زینو هوادونو که ترهگریز بخونه پا زای پاتی دی. براکو باماوی افغانستان که کتسه هم پر مختگونه شوی خود افغان زواکونو روزنه ورده ده ارتیا و برابرول اولد غو زواکونو ملاتر دفام لری. خاقلی اوباما تینگر کوی چه ده القایده شبگی هست لمن زد للی خو افراتیت او بنسرد پالانه ده نری نورو سیموتا پرخش شویده. د امریکا ولسمشر د سپتمبر د ولسمې د بریدونو د څوارلسمې کلیزې په مناسبت د میریلند په ایالت کې د سرتیرو په منځ کې وینا وکړه او د هغوی پوښتنو ته یې ځواب ورکړ. ولسمشر اوباما افغانستان لا هم هغه هیواد یاد کړ چې لا هم پکې د ترهګرو ګواښونه په پراخ ډول شتون لري. په عراق، سوریه، افغانستان او د افریقا شمال کې موږ په روښانه توګه وایو چې ګواښونه د پام وړ دی چې د ترهګرو ډلو او د ترهګریزو مفکورو له اړخه راولاړیږي. موږ همداراز له دودیز تاوتریخوالی سره مخامخ یو چې باید ورته چمتو شو. په همدې حال کې ولسمشر اوباما زیاتوي چې افغانستان کې پرمختګونه شوي او لا هم د افغان ځواکونو روزنه او له دغو ځواکونو ملاتړ دوام لري. Despite the progress we've made in Afghanistan, it's still په افغانستان کې موږ د ترڅنګ چې پرمختګ کړی ډیره مهمه ده چې موږ لا هم هلته زرګونه ښوونکي لرو چې له افغان ځواکونو ملاتړ کوي. افغانستان کې زموږ جنګي رول پای ته رسېدلی خو باید ډاډمن شو چې هغوی مرستې او همکاري چې اړتیا ورته لري ترلاسه کړي. د امریکا ولسمشر وایي هره ورځ سوریه او عراق کې د عشق ځپل کېږي او د ترهګرۍ په خلاف یې په مبارزې ټینګار وکړ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون او اجرایه ریاست وایي د دې احتمال شته چې پارلماني او د ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې د راتلونکي کال د تلې په میاشت کې ترسره شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر دوو راتلونکو ورځو پورې به خلکو او حکومت ته د ټاکنو د ترسره کېدو زمانی جدول ورکړي. د اجرایه ریاست یو سلاحکار هم وایي د اساسي قانون د تعدیل د کمیسیون په جوړېدو او د لومړي وزیر د ټاکلو او واک د څرنګوالي پر سر خبرې پیل شوې دي. د پارلماني او ولسوالیو د شوراګانو د برخلیک ټاکونکو ټاکنو په سر د ورځو کې بحثونه تود شوي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون هڅه کوي چې تر دوو راتلونکو ورځو دغو ټاکنو زماني جدول اعلام کړي. خو دا چې دغه زماني جدول به حکومت ومني او کنه جلا خبره ده. خیلی با جدیت هم اگر کار کنیم ما ماه میزان سال بعد میتونیم انتخابات برگزار بکنیم. اگر دیرتر از بجنبیم باز وقت تلف کنیم سال 95 هم از دست خواهد رفت. یعنی وقت کمیسیون نمیتونه اصلا در سال 95 انتخابات برگزار کنه، میره به سال 96. در سال آینده ماه میزان یک ماه پیش یا پس از ماه میزان احتمالا اگر این اصلاحات اعمال شود ما انتخابات پارلمانی و انتخابات شوراهای ولسوالی را داشته باشیم و اگر این اصلاحات به سرعت و با جدیت و گونه که قابل قبول باشد اعمال نشود احتمال تاخیرش هم وجود دارد. د ملي یووالي حکومت د ټاکنو د دوو سیالو ډلو لخوا جوړ شوی دی. د اساسي قانون د تعدیل او د اجرایي رئیس یا لومړي وزیر د واکونو په اکله خبرې پیل شوې دي. اټکل دی چې وروسته له دې چې اساسي قانون کې د صدارتي نظام پخلی وشي لومړی وزیر له خپلې کابینې سره له ولسي جرګې د تایید رایې اخلي او همدارز به ملي شورا ته ځواب ویونکی وي. احتمالا قضیه به ګونه خواهد شد کې ما رئیس جمهوری منتخب خواهد داشتیم و رئیس جمهور منتخب سطر اعظم پیشنهاد میکنه به پارلمان و پارلمان مانند خیلی از وزرای دیگه رای به احتمال داره که سطر اعظم امرای کابینش یک جا به پارلمان پیشنهاد شد و پارلمان بحث کنن و اگر رای اعتماد دادن کار میکنن، اگر ندادن سطر اعظم دیگه انتخاب میشه یا پیشنهاد میشه از طرف رئیس جمهور
که نیازمند رای تایید پارلمان است. د اساسي قانون د تعدیل لپاره د لوی جرګې له جوړېدو مخکې باید د اساسي قانون د تعدیل کمیسون جوړ شي. کوم کمیسون چې غړي به د ولسمشر او اجرایي رئیس لخوا ټاکل کیږي. د سیاسي اوکړلیک له مخې د اساسي قانون د تعدیل لپاره لوی جرګه باید یو کال وروسته ترسره شي، که څه هم لا ورته زمینه نه ده برابره. ځینې کسان فکر کوي چې ښایي تر راتلونکو دو کلونو پورې لوی جرګه وځنډول شي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي د برېښنایي تذکرو په ویش کې ځنډ له دې امله دی چې د سیمې هېوادونه په ځانګړې توګه د پاکستان استخبارات نه پرېږدي چې دغه پروسه پیل شي. دوی له حکومته غواړي چې ژر دغه پروسه پیل کړي. بلخوا د امریکا د پرمختیا نړیواله ادارې د برېښنایي تذکرو د ویش د ځنډ له کبله په دغه برخه کې د 3 میلیون ډالرو مرسته وځنډوله. عزیز کریمی په دې اړه رپورټ لري. په پام کې بچه د زمری پاتو ویشتمه د برېښنایي تذکرو د ویش پروسه په ازمایښتي ډول پیل شوې وای، خو ظاهرا د افغان او اسلام د نه لیکلو له امله دغه چاره وځنډېده. د ولسي جرګې ځینې غړي بیا د پاکستان استخبارات ورنوي چې د دغه پروسې د تطبیق مخه یې نیولې ده. کشورهای بیگانه خصوصا کشورهای منطقه نمیخواهند که ما صاحب تذکره الکترونیکی شویم، بلخصوص کشور پاکستان نمیخواهد که افغانستان صاحب تذکره الکترونیکی شود. اگر ما صاحب تذکره الکترونیکی شویم، ما امنیت ما کاملا تامین است و ما انتخابات شفاف و عادلانه داریم. افغانستان لدیر و بلا و سرلاس پگریوان ده. افغانستان که دیر مداخلی روانی دی. دی خدای لپار دا ملای پدون ایربان دینارزی، رازی، سیدی افغان پا کلمه طول افغانان ابتخار کهو، نو مشکل پا که چی شیده؟ صدا پکې درج سي. خو د ولسي جرګې رئیس وایي چې د برېښنایي تذکرو په اړه هر راز بحث کول بې مورده دی، ځکه دغه قانون د پارلمان لخوا تصویب او ولسمشر توشه کړی. د هغه په وینا په قانوني لحاظ دې برخه کې هیڅ راز ستونزه نشته. اصلا بحث د همېجاسې منتفي است. اجازه بدین قانون، طرح قانون، قانونګذاری همه مواردش در قانون اساس صراحت داره. اگر امی از نظر حکومت یا کسی دیگه ای که مورد تایید نیست ملاحظه وجود داره، حکومت به عنوان طرح تعدیلی روان کنه. دیشه دا په داسې حال کې ده چې د امریکا د پراختیا نړیوالې ادارې د برېښنایي تذکرو د ویش له ادارې سره خپله مرسته ځنډولې ده. د دغه ادارې رئیس ویلیام هیمنګ وایي چې د دغه پروسې لپاره 300 میلیون ډالر ځانګړي کړي وو، خو اوس د افغان حکومت پریکړې ته په تمه یو چې کله یې اعلانوي. په پکتیکا کې په یوه هوایي برید کې 340 وسله وال وژل شوي دي. د پکتیکا والی وایي دا وسله وال د پکتیکا په ګمل ولسوالۍ کې د افغان کمانډو ځواکونو په ځانګړو عملیاتو کې په هوایي برید کې وژل شوي دي. هغه وایي په وژل شوي کې ډېر بهرنیان دي. بلخوا د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او وسله والو جګړه 9 ورځې ته داخل شوې ده. د پکتیا ولایتي شورا وایي د مرکز د نه همکارۍ له امله دا جګړه دومره اوږده شوې ده. فرید الله ظاهر په دې اړه رپورټ لري. په پکتیا او پکتیکا کې د وسلوالو فعالیتونه ډېر شوي. چارواکي وایي په همدې موخه د پکتیکا په ځینو سیمو کې چرنیز عملیات پیل کړي دي. په وروستۍ پیښه کې د دغه ولایت په ګومل ولسوالۍ کې د وسلوالو یوه ډله په نښه شوې او تر 340 پورې وسلوال وژل شوي دي. د ګومل په ولسوالۍ کې په دې دوه درې ورځې چرنیز او عملیاتو کې چې هغه کې زمونږ هوایي ځواکونه او کمانډو پکې شامل وو، د دشمن د 40 نه زیات کسان هلاک کړي دي او په لسګونو انسانان نور هلته زخمیان شوي دي. او د هغې د جملې نه د ګومل د ولسوالۍ نامنهاده ولسوال د طالبانو هم شامل. هغه وایي په وژل شویو وسلوالو کې ډېر بهرنیان دي. د پکتیکا ولی د غرض وایي چې که څه هم د وسلوالو فعالیتونه ډېر شوي، خو د افغان ځواکونو له کلک مقاومت سره مخ شوي دي. د وروستیو وختو کې د پکتیکا په ولایت کې دښمن ډېر زیات تحرکات شروع کړي وو او شروع کړي دي، خو زموږ امنیتي ځواکونو په د خدای په فضل باندې او د دوی په خپل هغه قوت باندې چې امنیتي ځواکونه لري په خپل مابین کې. بلخوا د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې د وسلوالو او افغان ځواکونو جګړې په 9 ورځ هم دوام درلود. په سویل ختیځ زون کې د سرحدي پولیسو قماندان جنرال بصیر خپلواک وایي چې تر اوسه په دې جګړه کې 4 وسلوال او 15 سرحدي پولیس وژل شوي دي. د پکتیا د ولایتي شورا غړي په حکومت نیوکه کوي چې تر اوسه یې دغه سیمې ته هوایي مرسته نه ده رسولې.
د سرحدي پولیسو چارواکي وایي په دې جګړه کې د زرو پاکستانی ملیشو په شمول یو نیم زر وسلوال د افغان ځواکونو پر وړاندې جنګیږي. افغانستان کې د څلور زرو ماشومانو ژوند د سوري زړه ناروغي ګواښي. د سرې میاشتې د ټولنې رئیس د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي هره ورځ سرې میاشتې ته له شپږو تر دولسو ماشومان چې د زړه د سوري په ناروغۍ اخته دي ورځي، خو د بودجې کمښت له امله نشي کېدلی ټول ناروغان تداوي شي. په همدې حال کې هند چمتو شوی چې تر راتلونکو پنځو کلونو له سرې میاشتې سره د پنځه میلیون ډالرو مرسته وکړي. هغه ماشومان چې د ژوند له لومړۍ ورځې له درد او کړاو سره مخامخ دي، ځکه زړونه یې سوري دي چې ژوند ته یې ګواښ پېښوي. رسول داد شپږ میاشتنی ماشوم لري چې زړه کې د دوه اویا میلي په اندازې سره سوری شته. هغه مهال یې کورنۍ خبره شوه چې ټوله شپه یې تر سهاره د زړه په درد او تبې تېروله. شمانه دیگه خو نداره، تو میکنه زیر رق تر میشه بخی دیگه باعث نمی تکلیفش ما بخی و تشویش بوده ما دیگه بودیم امکانات کافی هم نبود که ما پول شخصی خود می رفتیم براش تداوی می کردیم. گرزیده لنش خبری بیخ نیش که آله به دل دم راسل و یافته مخ که مینات و بولی گلو مینات و مکول به ویلی چه راجستر کی گی دا یعنی آویا پیسا دا امکان لری چه بولی گی بل ملک تداوی دی پر خود روز پول اتزر ماشمان چه دزل سری پناروگی اخته دی هند پاکستان و افغانستان که تداوی شویدی اولا هم پزیادش می نور ناروغان در ملنتا انتظار دی. چیزی کم 4000 دیگه در حالت انتظار است و هر روز مثل که میبینین اینجا هر روز ما از 6 تا به 12 طفل راجستر میشن و هر روزی که میگذره هر روزی که ما پول نمیداشته باشیم ای اطفال زندگیشان به خطر است. دزله دستوری ناروغی سیما ایز ناروغی ده چه مونگ پی که جوان که بو هند ژمنه وکړه چې تر راتلونکو پنځو کلونو پورې د دغې ناروغۍ د درملنې لپاره د سرې میاشتې ټولنې په واک کې پنځه میلیون ډالر ورکړي. له شکه پرته موږ خوشحاله یو چې په لومړي ګام کې ماشومانو سره همکاري کوو او بله دا چې افغان ډاکتران روزو چې ناروغان خپل افغانستان کې تداوي کړي. له څلورو کلونو را په دې خوا سرې میاشتې ټولنې د زړه د سوري په ناروغۍ د اخته کسانو درملنه پیل کړې، خو لا هم داسې ماشومان شته چې په دغې ناروغۍ اخته دي او کورنۍ لا نه دي خبرې چې اولادونه دغه ناروغۍ لري. د سعودي عربستان چارواکو ویلي په مکې مکرمه کې د یوه کرن د لوېدو د پیښې پلټنه کوي. بهرني خبرونه به په همدې خبر تر لنډې دمې وروسته پیل کړو. د هم بهرنی خبرونه د سعودي عربستان چارواکي ویلي په مکې مکرمه کې د یوه کرن د لوېدو پیښې پلټنه کوي چې لږ تر لږه یو سل اووه کسان پکې وژل شول او دوه سوه دېرش نور ټپیان شول. یو لوی سور رنګی کرن هغه مهال د مکې مکرمې په انګړ کې ولوي چې د لمونځ کوونکو ګڼه ګوڼه ډېره وه. تر اوسه روښانه نه ده چې دغه کسان د کرن د لوېدو له کبله وژل شوي او که د خلکو د ټیل ماټیل کل ویدلی او چې شوی دی. د سعودي د دفاع ادارې مشر سلیمان بن عبد الله عمر ویلي د کرن د لوېدو اصلي لامل ډېر بارانونه او تیز بادونه و. هند کې پولیس وایي د دغه هیواد مدیحه پردیش ایالات یو رستورانت کې د ګازو ډبې چاودېدو له کبله اتیا تنه وژل شوي او لسګونه نور ټپیان شوي دي. رستورانت د بسونو یوه تمځای ته څیرمه موقعیت لري چې پکې معمولا ګڼه ګوڼه وي. د چاودنې پر مهال رستورانت کې د ښوونځیو زده کوونکي او دفترونو کارکوونکي په سبناري بوخت وه. مرستندویه کارکوونکي په لاسونو خاورې خزلې لرې کوي چې ژوندي پاتې کسان ومومي. او د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزارت سرچینه وایي سوریه کې د کړکیچ له پیله څخه تر اوسه دوه نیم میلیون وګړي سعودي ته پناه اخیستې ده. دوی وایي دغه کسان د پناه غوښتونکي په توګه نه بلکې د اوسېدنې د حق په ترلاسه کولو سره ژوند کوي. مخکې له دې داسې اوازې وې چې د آلمان لومړی وزیرې په شوخۍ سره خپلو خلکو ته ویلي وو چې د سوریې خلک په داسې حال کې موږ ته پناه راوړي چې مکه ورته نږدې ده. اقتصادی خبر تر لنډې دمې وروسته.
د هم اقتصادي خبرونه د آیسا ځینو تنقید شوي او کارکوونکو په اعتراض لاس پورې کړه. دوی د آیسا دروازې پر وړاندې راټول شوي وو او د دغې ادارې کارکوونکي یې نه پرېښودل چې خپل دفترونو ته ولاړ شي. دوی د خپلو تحصیلي اسنادو په سوځولو سره په شوې پرېکړې د بیا کتنې غوښتنه وکړه او ویې ویل چمتو دي په خپلو معاشونو کې په 50% ټیټوالی هم کار وکړي. له پانګونې د ملاتړ ادارې یا آیسا څه موده مخکې له سلو زیات کسان د تنقیزي کارکوونکو په توګه له دندو لري کړل. دوی ځکه اعتراض کړی چې د آیسا په اداره کې له دندو ګوښه شوي دي. په دغو شعارونو سره غواړي چې شوې پرېکړه بیا تر کتنې لاندې راشي. ځینې یې خپل تحصیلي اسناد دا ډول سوځوي او وایي نوی حکومت لوستو کسان ته د کار ورکولو پر ځای هغوی له کارونه لرې کوي. امید برای از این نداریم که ما از حکومت خود چیزی بخوایم. دیگه فعلا برنامه همی است که تمام کارمندا نیان. مرگ به حق جو! مرگ! گزدرا حق جو یعنی اقتیاتی مملگر گرکتا من بلایت پاری هم در گلدم من. دیسا من دیگه برای دقیقه دیگه دیسا های گره بری دو بازو هدو کمپانی سر خبری کلی دی چند دقیقه خلق منگ ضرورت نو دیسا تشکیل گری دی ضرورت نو اضافی و یا بوز و آمدارنگا ایسا نتوانی دیگه چیز دی مالی مسارف پورا گری نو دیگه سر خبری شیو جی بازی خلق دیگه دی جمعه چخا کران دول باندی دوی وایي بودیجه کې د کسر له امله له دندو ګوښه شوي او حاضر دي چې حتی په خپلو معاشونو کې په 50% ټیټوالي سره هم کار وکړي. زموږ غوښتنه له ملي حکومت څخه دا ده چې دوی باید له کمیسیون نه هم غوښتنه دا ده، د پارلمان له غړو نه هم غوښتنه دا ده چې دې ادارې ته د ده دغه کړنې په پام کې ونیسي، په نظر کې ونیسي، تر څو دغه 133 کسان نه بهرنیو هیوادونو ته کډه سي. ولسمشر کرزي بله ورځ لویې جرګې په خیمه کې وویل چې ځوانان د افغانستان نه پرېږدي، دلته دې پاتې سي. څنګه کېدلی سي چې ماسټران او دکتران او هغه خلک چې لیسانسه دي دوی د خپل سندونه خپل وسوځي ورته دي واچوي، مجبوره دي چې د مدترانې اوبو ته لاړ سي او یا بهرنیو هیوادونو ته لاړ سي. له پانګونې د ملاتړ اداره په دې برخه کې له څه ویلو ډډه کوي. آیسا څه موده مخکې د دغې ادارې له سلو زیات کارکوونکي تنقیز کړي وو. او اوس هم د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د راکړې ورکړې بیه. یو امریکایي ډالر 3 افغانۍ 70 پوله، یو یورو 1 افغانۍ 90 پوله، یو انګلیسي پاوند 6 افغانۍ 80 پوله، د امارات یو درهم 12 افغانۍ 10 پوله، زر ایراني تومانه 13 افغانۍ 50 پوله او زر پاکستاني کلدار 613 افغانۍ. پورتي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته.